بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ نن د Adobe Premiere Pro ویډیو ایډیټینګ نه هم کلاس دی. په دې کلاس کې به زه تاسو ته نن ښیم چې مونږ په Premiere Pro کې مونږ سره یو ویډیو وي او د هغې آډیو سلو وي، نو دا مونږه آډیو څنګه ورته تیزه کړو یا آډیو تیزه وي مونږ یې سلو کول غواړو. نو دا مونږه په Premiere Pro سافټویر کې څنګه وکړو، د دې بالکل اسانه طریقه. زه راځم سافټویر مې اوپن کړ، د هغې نه بعد ما سره فلحال په پروجیکټ ایریا کې ویډیو پرته ده. زه به ټایملاین ایریا ته راواچم په لیفت کلیک سره. اوس دا ساوند پې زه لږ تیز کړم، تاسو راشئ ویډیو وګورئ، د هغې نه بعد بیا موږ افیکټ اپلای کړو. تاسو ویډیو وکته چې د دې ساوند څنګه دی، تیز دی که سلو دی. د دې ساوند درمیانه دی. ته پې دا ساوند فول تیز کړم چې تاسو ته فول پته ولګي. اوس دا نیمه ویډیو اوس وګورئ. اوس راځو چې په دې باندې مونږ دا ساوند څنګه سلو کړو. نو زه راځم افیکټ ته، په افیکټ مې سلیکټ کړو او دلته کې مې ولیکل ډینویز. ډینویز دا دی. ډینویز باندې مې کلیک کړ او لاندې راځم په دې آډیو باندې مې ورواچول. نو افیکټ کنټرول پینل په خپله کولاو شو، لاندې به راشم چې د دې ما د فل ډیټیل معلوم شي. دا دی ډینویز. په ایډیټ باندې به سلیکټ کړئ، د هغې نه به تاسو ته به دا راشي، دا به یو سایډ ته کوي چې تاسو ته پته ولګي. ویډیو مو وکته، زه اوس په دې باندې زه دا سر نه پلی کوم او ساوند راته پې تیزوم. تاسو ته په خپله اندازه وشوه چې د دې کرښې نه او د دې کرښې نه موږ د خپله آډیو ساوند تیزولی هم شو او سلو کولی هم شو. که زه دا ګول دغه زه دا بره کوم، نو زما د آډیو دغه به تیزېږي، زما آډیو به تیزېږي. او که زه دا دې ته کم، نو دا به تیزېږي. که زه دلته کې په 100 ودروم او دلته کې په 0، نو دا به بالکل سلو وي. تاسو وکته، اوس یې پې زه تیزوم. اول یې وګورئ چې ما پې فول اواز سلو کړی دی. فول ساوند مې پې تیز کړی. اوس زه دلته کې راځم او زه دا بره کوم، زه به 36 ماینس کم او دا به هم دلته کې کم. اوس تاسو وګورئ د دې دا ساوند څومره ډفرنټ پکې دی. مونږ په پریمیر پرو کې په دې طریقې سره مونږ د خپل ویډیو آډیو تیزولی هم شو او سلو کولی هم شو. اسانه طریقه، ویډیو ټایملاین ایریا ته راواچوئ او افیکټ ته راشئ. افیکټ ته په افیکټ کې ولیکئ ډینویز په سرچ کې او په خپل آډیو باندې راواچوئ. بیا افیکټ کنټرول ته لاړ شئ او ایډیټ ووهئ. دا چې بره کوئ تاسو دا به تیزېږي او دا چې دې ته راولئ دا به سلو کېږي. امید لرم چې د دې ویډیو نه به تاسو هم ډېر څه زده کوئ. زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک هم کړئ او که بس نه پوهېږئ نو کمنټ کې هم ولیکئ.